الرحمن الرحیم وإلى عاد وادیانو تا لګلو مونږه اخاهم مرور د هود علیہ السلام قال هود علیہ السلام یا قوم اعبدوا الله وکم زما عبادتو کید الله ما لکم نشت تاسو لرا من الہین سوک مددگار سوک کارساز غیره ما سوا د الله نه ان انتم الا مفترون نی تاسو مگر دروغ جوړون کی په الله یا قوم وکم زما لا اسالکم نغوارم ستاسونا علیه پدی بیان باندې اجرن سمزدوری ان اجریان د مزدوری زما الا علی الذی مگر پاغ ذات باندې دا فطرانی چې پیدا کړی د مال را افلا تاکلون تاسو کې عقل نشتا ویا قوم استغفروا ربکم وکم زما بخنه غواړی در خپلنا ثم توبوا الی بیا توبه وباسئ دی الله تا یرسل السماء راوبلیگی بارانونا علیکم بتاسو بانی مدرارن شیبی شیبی ویزدکم قوتا او زیاد بکی طاقت ستاسو الى قوتکم سرد طاقت ستاسونا ولا تتولوا ومگرزی مجرمین مجرمانو قالو ویدی یا هود و هودا ما جیتنا راتل ندی کڑی تا منگتا ببینتن بس دلیل باندی وما نحنو بتارکی آلیہتنا او نیو منگا پری خودن کی خدایان اخپلو لران قولی کا پویناستا وما نحنو لک بمؤمنین او نیو منگا پتابانی ایمان روڑن کی